بسم الله الرحمن الرحیم. ایکسل 2007 نن لیکچر کې به موږ دا څلور فارمولې ډسکس کوو: میکسیمم، مینیمم، لارج اینڈ سمال. میکسیمم څه ته وایي چې په ټوله ډیټا کې ماله یو د ټولو نه غټ نمبر راایستل. مینیمم په ټوله ډیټا کې ماله وړوکي انسه راایستل. او لارج او سمال کانسیپټ یو شان دی. لارج هم غټه انسه راایستل، سمال هم وړوکي انسه په ډیټا کې راایستل. خو فرق پکې څه شو چې میکسیمم او مینیمم، میکسیمم او مینیمم دا دواړه به تاله څه چل کوي. میکسیمم په ټوله ډیټا کې به صرف تاله یو ځل غټ نمبر راوباسي. په دې ټوله ډیټا کې چې کوم میکسیمم نمبر یي صرف هغه به تاله راوباسي. مینیمم چې په ټوله ډیټا کې کوم وړوکی نمبر یي، که وړوکی انسه یي، وړوکی ډیټا یي، هغه به تاله راوباسي. لارج به څه چل کوي؟ لارج به داسې چل کوي چې ماله به غټه انسه راوباسي په ډیټا کې، خو چې څوم نمبر ورته زه سپیسیفای کوم په کنډیشن کې هغه به راوباسي. مطلب که زه ورته ووایم چې فسټ نمبر لارج نمبر ماله راوباسه، ماله به ترې فسټ نمبر راوباسي. که ته زه سپیسیفای کوم چې سیکنډ لارج نمبر لاله راوباسه، ماله به دې نه سیکنډ لارج نمبر راوباسي. ټیک شو. که زه سمال نمبر پرې راوباسم نو داسې ورته صرف سپیسیفای کوم چې ماله سمال نمبر راوباسه، خو اولنی سمال نمبر، نو ماله به اولنی سمال نمبر راوباسي. که ورته زه ویم چې ماله سیکنډ ون سمال نمبر راوباسه، ماله به د هغې پسې کوم دویمه وړوکې انسه ده هغه به ماله راوباسي. فرق پکې صرف دغه دی. دا یوه انسه دې نه راوباسي میکسیمم او مینیمم، یوه انسه چې کومه غټه یې وړوکي، او په دې کې ورته سپیسیفای کولی شي چې دا نمبر سیکنډ ون، تھرډ ون، فورث ون سمال اینډ لارج نمبر ماله راوباسه. لیټ سپوز د میکسیمم فارموله اپلای کوم ایکول میکس، دلته ما سپیسیفای کو د ټول سلیکشن، واپس مې پسې بریکټ بند کو. میکسیمم نمبر یې ماله راویستو 100 دی. ټیک شو، 100 یې ماله راویستو. اوس زه دلته مینیمم فارموله اپلای کوم. مینیمم ما سلیکشن ولګوو، ماله مینیمم راویسته چې په ټوله ډیټا کې زما مینیمم انسه چې کوم ده هغه 30 ده. اوس زه اپلای کوم لارج او سمال. لارج ورته زه سپیسیفای کوم لارج ایکول ټو لارج، بریکټ مې ولګاو. په لارج کې به ورته زه اوس کنډیشن سپیسیفای کوم. کنډیشن په کامه سما ویلي، کامه مې ولګوله، بلکې زه به اول سلیکشن وکړم. ډیټا مې سلیکټ کړه، کامه مې ولګوله. زه وایم چې په دې رینج کې د A3 نه والا A3 پورې چې A3 نه والا د A3 پورې کوم رینج ده، په دې کې اولنی لارج انسه چې کوم دغه ماته شو کړه، نو اولنی ماته 100 شو کړله. اوس لیټ سپوز په دې کې زه ایډیټینګ کوم او رالم دلته ورته زه وایم چې ماله سیکنډ چې کوم لارج انسه هغه ماته شو کړه. سیکنډ ون زما څه په 100 پسې بیا 70 ده. دغه رنګې زه ورته ترن فورث اپ ټو ETC دغه ته زه سپیسیفای کولی شم. لیټ سپوز زه ورته وایم چې 4 نمبر ماله سپیسیفای کړه، لارج نمبر 4 پکې بیا 140 دی. سوري، نو زه دغه سمال پې اوس اپلای کوم. سمال سوري ایکول ساین سمال، رینج مې سلیکټ کو، کامه مې ولګوله. نو ما څه ورته کنډیشن سپیسیفای کوم چې فسټ سمال نمبر ماله ترې راوباسه. فسټ سمال نمبر یې ماله 30 راویستو. زه اوس په دې کې ایډیټینګ کوم، زه وایم چې نه ماله د سیکنډ سمال نمبر راوباسي. سیکنډ سمال نمبر په 30 پسې بیا 40 دی. زه وایم چې ماله د فورث راوباسي. فورث سمال نمبر دې ماله راوباسي 70 ماله راویستو. ټیک شو. نو اصل کې ډیفرنس په دې دوانو کې دا شو چې میکسیمم صرف په تاله په ټوله ډیټا کې صرف یو نمبر راوباسي کوم چې ټول نه هایسټ وي. مینیمم په تاله ټول نه لویسټ چې کوم انسه وي هغه په تاله راوباسي. لارج او سمال کې ته سپیسیفای کولی شي چې سیکنډ ون، تھرډ ون، شپږم، اووم، لسم اپ ټو سو آن دغه ته سپیسیفای کولی شي چې دا لارج او سمال انسه ماله راوباسه. نو دا دغه میکسیمم، مینیمم، لارج او سمال فارموله انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به نورې فارمولې موږ ډسکس کوو. تھینک یو.